Assalamu alaikum. Welcome to Biology with Ijaz Khan. How Plasmodium is transmitted to human being. چې Plasmodium انسان ته څنګه منتقل کیږي. په دې باندې بایولوژیست چې بایولوژیکل میتھډ په ترو باندې ټولو نه اول ابزرویشن وکړو. ابزرویشن څه ته وایي؟ مشاهدې ته. مطلب دا دی چې ته خپل په سترګو باندې یو شی ووینې او په هغې باندې مشاهده وکړې. observation دوی په څه کړیو؟ biologists were having the following observation. biologists دا یو څو observation وکړو. په هغې کې نمبر 1 observation دا چې malaria is associated with marshes. malaria چې دی دا د سقا اوبو د ګنده اوبو د خټو سره تعلق ساتي. drinking water of marshes did not cause malaria. که دغه ګنده اوبه موږ اوس کو د دې نه ملیریا نه لګي. دا دوه observation وو. بیا in 1883 in American physician Albert Freeman's Africanus Kings AFA Kings in 1883 کې د امریکي او ډاکټرو البرټ فريمن افریکانس کینګ نومو ټیک شو شارټ کټ ورته AFA کینګ هم ویل کیږي. listed 20 more observation about malaria. دیو لګي دو یو لیست جوړ کو د 20 more observation په باره کې. ټیک شو د ملیریا په باره کې دو 20 نزیات observation دو جوړ کړو، یو لیست جوړ کو. some important observation of king ور په هغې کې یو څو چې هغه ډېر اهم. نمبر 1 people who sleep in open places suffer from malaria more than the people who sleep indoor. indoor means دروازې نه دنده. ټیک شو وایي هغه خلک چې هغه په کلاو ځایونو کې سملي او ته به زیاته ملیریا لګي په نسبت د هغه خلکو کم چې د دروازې نه دند یعنی په کمرو کې سملي. ټیک شو. نمبر 2 individual who sleep near a smoky fire usually did not get malaria. هغه خلک چې هغه ځان ته لوګی کوي یا د لوګي سره نږدې سملي هغو ته به ملیریا نه لګي. نمبر 3 people who use mosquito nets suffer from malaria less than the one who did not use mosquito net. هغه خلک چې کوم هغه مچردانه استعمالوي یا د ماسکیټوز لپاره هغه نیټ استعمالوي هغه ته ملیریا کمه لګي په نسبت د هغه خلکو څوک چې نه استعمالوي. نو دا موږ سره څه د AFA کینګ یو څو observation و. ټیک شو. اصل کې د observation دو دې لپاره کولو چې موږ ته اندازه ولګي چې دا پلازموډیم چې انسان ته په کومه طریقه او څنګه منتقل کیږي. ټیک شو. دغه شان ساينس ټیکنالوژي اینڈ سوسایټي کې سوی science, technology and societies. The life expectancy of a people have been improved by controlling many of the infectious diseases. وی د زندګۍ توقعات د خلکو اله بهتر شو چې کله ډیر زیات انفیکشس چې کوم ډیزیز په باندې ساينسدانانو کنټرول واغستو یا فزیکین چې کنټرول واغستو. ټیوبرکلوسس یعنی ټي بی ons known as great killer disease. ټي بی مرض چې great killer disease ویل کېږي. مطلب دا دی چې په کوم وخت دا مرض شروع شو نو د ډیر زیات مرګونه کړي نو ځکه دې ته وي great killer disease. as a one common example that have been effectively controlled due to the research and vaccination. دا یو غټ مثال په دغه وخت کې چې کله د دې ویکسینیشن راغله ویکسین رالو نو دا ټیوبرکلوسس دا ټي بی مرض چې دا څه شو کنټرول شو. ادروایز دی په دغه وخت کې ډیر زیات مرګونه کړي. ٹھیک ده. نیکسٹ دی مونږ سره نیکسٹ سټپ مونږ سره د هایپوتھیسز اینڈ ډیډکشن. ټیک شو چې هایپوتھیسز او ډیډکشن به مونږه څنګه تیارو بایولوژیکل میتھډ کې. on the basis of these observation AFA King suggest a hypothesis. د AFA King د observation په بنیاد باندې دو hypothesis تیار کړو. mosquito transmit plasmodium. hypothesis مونږ سره دا چې mosquito چې هغه plasmodium منتقل کوي and other to test hypothesis following deduction were made. د دې hypothesis ټیسټ کولو لپاره دو دا یو څو deduction جوړ کړو، یو deduction تیار کړو. اوس ډیډکشن څه ته وایي؟ اندازه اخیستل د یو خبرې نه د بل سیز اندازه اخیستل دې ته ډیډکشن ویل کېږي. څنګه؟ if mosquitoes transmit plasmodium then the plasmodium should be present in the mosquitoes. که چېرته ماشه واقعي دا پلازموډیم منتقل کوي نو دغه پلازموډیم به د دغه ماشي په بلډ کې دنده لازمي موجود وي. یعنی کوم ماشي چې پلازموډیم منتقل کړو د هغه په ماشي په بلډ کې به دنده صحیح پلازموډیم موجود وي. نو دا څه شو؟ یو قسمه اندازه شو، یو قسمه ډیډکشن شو. که دا ماشه چېرته پلازموډیم ترانسفر کوي نو په دې کې به دنده صحیح په خپله دا پلازموډیم وي نو ځکه به دا کار کوي. ټیک شو. نو دا څه شو؟ اندازه اخیستل شو.
Step 3 experiment and result tajriba او بیا داغه نتیجه اخستل. Ronald Rose was a British American physician who worked in India in 1880 centuries. Ronald Rose چې دا د انګریزانو د دور یو ډاکټر په آرمی کې د سو ډاکټر د په انډیا کې کار کاو په 1880 centuries کې. He performed important experiment to test the above deduction. د ډیر اهم تجربې کړې دغه deduction د پاره دغه deduction چک کولو د پاره. He also received Nobel Prize for his work on the transmission of Plasmodium. او د Nobel Prize اغسته او د transmission of Plasmodium چې د Plasmodium څنګه transmission کیږي په دې باندې د یو Nobel Prize هم ګټلو. He allowed a female Anopheles mosquitoes to bite a malarial patient. دیو لګي ته یو female ماشه چې هغه نوم Anopheles mosquito پاغه باندې چې چلو کو د ملیریا یو مریض پیوچی چو یعنی female Anopheles mosquito واغسله او پاغه باندې د ملیریا پیشنټ وچیچو. He killed a mosquito and found Plasmodium multiplying in mosquito stomach. چې دا ماشه اوجل د دې په دې stomach کې د mosquito سو هغه multiply شوی دنده تقسیم دو بار. And the next experiment he thought allowed an infected mosquito to have Plasmodium to bite a healthy person. بیا دی یو بل experiment وکړو چې هغه infected ماشه چې کوم پاغه باندې بیا سي چرګو صحتمند کس وچیچو. If the hypothesis was true د وی کې چرته یو hypothesis ټیک وي نو د healthy person would have gotten malaria. نو دې صحتمند کس ته بس لګي malaria لګي. But he did not use human being for such a risky experiment. خو دیو لګي د دغه خطرناک تجربې لپاره انسان استعمالونه کو. Ronald Rose performed his experiment again but used sparrows instead of human beings. ټیک شو دیو لګي خپل تجربه دوباره شروع کړه خو دغه په څه واسله چنچنه واسله. دوی ک انسان باندې زدا تجربه کومه نو انسان ضایع کیږي او دا ډېر قیمتي شی دی. ټیک شو مونږ انسان بچکول واړو دلته کې مونږ انسان ضایع کو نو د انسان ضایع کېدو نه د بچکولو د پاره دیو لګیدو یو بل ماشه واصله. He allowed a female Colex mosquito to bite a sparrow suffering from malaria. یو داسې ماشه واغسله چې Colex mosquito نومو پاغه باندې یو سی چلو کو چې هغه to bite a sparrow suffer from malaria. داسې چنچنه پیوچی چې لاغه ته already malaria لګیدلې و. He killed some of the mosquito and studied them. He found that Plasmodium multiplied in the wall of the mosquito's stomach and then moved into the mosquito's salivary gland. نو چې کله دا ماشه د وجلا نو د دې په stomach کې دا Plasmodium چې ملټیپلای کېده او فائنلی بار راغی salivary gland ته راغی. ټیک شو دا هغه glands دي چې کوم توکانې خارجي دا په ماشه کې موجود وي دا چې په انسان کې موجود وي. He allowed infected mosquitoes to bite a healthy sparrows. دیو لګیدو دغه infected mosquito چې په دې باندې بیا یو صحتمند چنچنه وچی چلا. Rose found that these healthy sparrows got malaria. نو روز دا معلومه شو چې دغه صحتمند چنچنه ملیریا واغستا. When he examined the blood of these previously healthy sparrows he found that many Plasmodium in it. چې دغه صحتمند چې کوم چنچنه و د دې وینې چې بیا چکړه نو په دې کې ډیر زیات Plasmodium چې هغه دنده موجود وو. And this way biologists had gotten the solution of second biological problem. نو په دې طریقه باندې د دې second biological problem حل دراوخکو. How Plasmodium is transmitted to human beings. چې څنګه Plasmodium انسان ته منتقل کیږي. the hypothesis mosquito transmit Plasmodium. نو هغه hypothesis دا چې mosquito چې هغه څه کوي Plasmodium لیگی منتقل کی was proved true دا صحیح راوته and taken as the solution of biological problem او دا دغه biological problem یو حل چې تیار کړی شو. a scientific information کې سوی patient suffer from malaria have Plasmodium in their blood. داسې مریضو چې هغه ته ملیریا لګېدلې وه نو د هغه په blood کې بدن د سو Plasmodium. when a female Anopheles mosquito bite malarial patient چې کله یو female Anopheles mosquito دغه مریض وچیچو at suck blood from him or her نو داسې چلو کې دا ماشه ډایرکټ د هغه د وینې نه دا بلډ چې ځان ته انجیکټ کې راکاږي یعنی اوس کې دي thus the Plasmodium enter the body of the mosquito. نو دا Plasmodium د mosquito جسم ته دنده شي. when the infected mosquito bite a healthy person چې کله بیا دا infected mosquito یو صحتمند کس وچیږي at inject Plasmodium in his blood نو دیسو کې دغه څخه بلډ چې هغه ته دنده کې هغه بیمار کی and so on په دې سره نور خلک چې راځي شي بیمار کېدل شروع کی. next کوم موږ سره step the experiment on human being. دا غي نه پس دیو لګي د experiment په انسان باندې شروع کو.
and the end hypothesis was tested by experiment on human being. په اخر کې دیو لګیدو دغه hypothesis چې دا ټیسټ کو د experiment په تر په چا باندې په انسان باندې. In 1898 Italian biologist allowed Anopheles mosquito to bite a malarial patient. په 1898 کې بیا یو د Italian biologist چې هغه له Anopheles mosquito باندې سی چلو کو یو ملیریا مریض وچیچو. نو سی چلو شو نیکسټ سیدا په 30 نمبر پیج کې کته وګورئ. نو سی چلو شو ها په 30 نمبر پیج باندې کته وګورئ. نو infected mosquito was then allowed to bite a healthy man. نو بیا ولکه دغه یو ماشه چې په دې منې صحتمند کس وچیچو. this person later became ill with malaria. نو دغه کس ته ملیریا ولګېله. and this way it was confirmed that mosquito transmit plasmodium and also involved in the spread of malaria. په دې طریقه دا کنفرم شو چې واقعي ماسکیټو چې دا پلازموډیم ټرانسفر کوي ټیک شو او دا چې د ملیریا په خورېدو کې دا سره شامل دی. ټیک ده که نه؟ ها نو کته وګورئ دلته کې په دې دا ټرانسمیشن اف پلازموډیم ملیریا ان هیومن بینګ څنګه چې موږ سره ملیریا ټرانسفر کیږي انسان ته. دا فرست انفیکټډ ماسکیټو دی یو ماشه ده الریډي بیماره ده ټیک شو. نو دیو لګېده دا ماشه لاړه پورې دا مخامخ کسې وچیچو فرست انفیکټډ مین ټیک شو دا کسې وچیچو. نو دی دا سر څه کو انفیکټ کو چې انفیکټ یې کو نو د دننه آر بي سي چې کله موږ کلاو کړو نو په دې کې دننه آر بي سي د څه شو انفیکټډ شولو. second infected mosquito ټیک شو. اوس بله ماشه چې هغه راله په ده باندې ناسته وه نو دی خو هله انفیکټډ و ټیک شو. نو چې دنه وینه انجک کړه واغسله ځان ته سکې کړه نو دا هم انفیکټډ شو. بیا چې دا ماشه راله دی وچیچو نو دا یو هیلتي پرسن چې دی هم څه کو ځان سره انفیکټ کو. نو په دې طریقه باندې یو ماشه چې دی پلازموډیم څه کوي هغه ټرانسفر کوي. نو دا موږ سره یو قسمه ټرانسمیشن اف پلازموډیم ان هیومن بینګ دا موږ سره یو سایکل دی. ٹھیک ده؟ ها انتهایی امپورټنس ام سی کیوز لپاره هم ډېر زیات اهم دی. یو موږ سره ایډیز ماسکیټو دی یو موږ سره انوپیلس ماسکیټو. ایډیز داسې بلیک یو ډارک شانتي وي او غټه وي او انوپیلس چې دا موږ سره براونیش ونی وي ټیک شو داسې ټایپ وي. ایډیز ماسکیټو ټرانسمیټ وایرس اف ډینګي فیور ان هیومنز. ایډیز ماسکیټو چې دا وایرس ټرانسفر کوي یعنی ډینګي بیماری لګي انسان ته. وایل انوپیلس ماسکیټوز ټرانسمیټ پلازموډیم او انوپیلس ماسکیټو چې موږ سره هغه څه کوي هغه Anopheles mosquito چې هغه څه کوي هغه پلازموډیم ټرانسمیټ کوي. سی د ډیفرنس بټوین ان ټو ماسکیټوز ان اباو پکچر. نو ډیفرنس دغه دی چې بره د شکل نه پته لګي. صحیح ده که نه؟ ایډیز ماسکیټو چې دا وایرس ټرانسفر کوي ټیک شو هیومن ته او انوپیلس چې دا به څه کوي یعنی پلازموډیم ملیریا چې هغه ټرانسفر کوي انسان ته. ها دا موږ سره څه شی چې how plasmodium is transmitted into human being دا موږ سره دغه یو بایولوژیکل پرابلم چې دی ختم شو. دا موږ سره بایولوژیکل پرابلم سټیپونه دي چې ته به دا طریقې کوي ټیک شو. دغه یې راکړلی موږ له ټیک شو سکیچ ونې راکړلی چې بایولوژیکل پرابلم نه ټولو نه اول ابزرویشن به کوي او بیکګراؤنډ یعنی ریسرچ سټډي به کوي بیا به هایپاتیس جوړوي بیا به ډیډکشن تیاروي ټیک شو بیا به هغې نه پس نوی هایپاتیس ډیولپ کوي ټیک شو. ها د ډیډکشن نه پس ایکسپیریمنټ نه پس ډیټا انالایسیس به کوي ټیک شو. د هغې نه پس بیا موږ سره څه کوي که چېرې ریزلټ میچ کوو نو ټیک ده کنکلوژن به وکړي ریپورټینګ د ریزلټ به یې کوي او که ریزلټ میچ نه کوو نو بیا به څه چلو کې هایپاتیس سره ریزلټ میچنګ نه کوو نو بیا به نوی هایپاتیس تیاروي بیا به دوباره د سر نه دا سټیپونه کوي ټیک شو. د نور داسې د ویډیوز او د معلومات دپاره د کلاس 9 بایولوژي او د 10 بایولوژي فرست ایئر سیکنډ ایئر بایولوژي دپاره د هغې نه علاوه د ټریجر آف نالج بک او د نیو جاب انفارمیشن دپاره تاسو زما چینل سبسکرایب کړئ او د خپل ملګرو سره شیر کړئ. ډېره ډېره مننه.